बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू هله لرم روغ جوړ به د ژوند او د صحت په مزو کې به مونږه د فزکس کلاس 9 چې کومه کیپی ټیکسټ بک بورډ د په خبر دا غي چې کومه تیوري وا هغه مونږه کمپلیټ کړی دا الریډي نومریکل سره غلیو دا ولني دوه چپټرز نومریکلز هم شوي دي نن چې کومه یونټ نمبر 3 دی ډاینامیکس دا غي نومریکلز مونږه کوو ٹھیک ده نو تاسو د ټول نمخ کې خپل کتاب په پیج نمبر 97 باندې کولاو کوي او کوم نومریکلز کوېسچن چې دي 1 by 1 دا نومریکلز تاسو ته کومه او دا تاسو په خبر باندې وګورئ کوم ځای کې څه پرابلم یې څه مسئله په کمنټ سیکشن کې تاسو موږ نه پوښتنه کولی شئ راځو نومریکل نمبر 1 ته نومریکل نمبر 1 given data ګوره نومریکل نمبر 1 کې تاسو ته وایسم زه بار بار د خبرو کوم چې نیمه زده کړه په نومریکلز باندې پوهه ده چې کله تاسو په نومریکل باندې پوه شوئ د دې مطلب دا شو چې دا تاسو نیم سالف کو خبره باندې پوه شوئ که نه نو دلته په دې اولین نمبر نومریکل کې تاسو ته وایي چې 1580 کیلوګرام کار is traveling with a speed of 15.0 meter per second ګوره یو تاسو درکړی دی ماس څه درکړی دی ماس درکړی دی m is equal to 1580 kg څه دی kg دومره موټر دی څه دی موټر دی ګوره دا ما جوړ کو موټر مرسیډیز مې جوړ کو ټیک شو چې د کمې ماس دومره دی 1580 kg په خپل ذهن کې دا کېده وایي traveling with a speed of was speed په څومره سپیډ سره دا ټراولینګ کې مطلب دا انیشیل سپیډ موږ را کړی دی یا ویلاسټي را کړی دا 15.0 میټر پر سیکنډ نو دا چې کومه انیشیل سپیډ دی هغه موږ را کړی دی خبره باندې پوه شئ که نه what is the magnitude of the horizontal net force اوس تا نه څه غواړي ستانه چې کوم ریکوایرډ دی دا خو زه الریډي دلته لیکم سایډ ته پیپر کې به د اخره کې لیکئ صحیح ده که نه ریکوایرډ دی نیټ فورس تا نه غواړي f net is equal to unknown to you طاقت ستانه غواړي خبره باندې پوه شئ که نه چې کوم د دې طاقت ضرورت څه ته دی to bring the car to a halt in a distance of 15.0 meter چې دا طاقت دا موټر په حالت سکون کې راولي ګوره نو چې دا سټاپ کېږي که نه نو فاینل چې کومه سپیډ دی او به څه شي چې دا سټاپ کېږي تاسو څه وایي فاینل سپیډ به د دې شي 0 میټر پر سیکنډ او په څومره فاصله کې دا حالت سکون کې راوسته غواړي ډسټنس یعنی ایسے تاسو له درکړی دی څومره دی دا دی 50.0 میټر یعنی 50.0 میټر فاصله چې دا کور کی نو دلته ما د دې فاینل ویلاسټي څومره پکار ده 0 میټر پر سیکنډ نو څومره طاقت په دې باندې لګي چې دا موټر په څه کې راشي په حالت سکون کې راشي یعنی مطلب زمانه نیټ فورس غواړي طاقت را غواړي ټیک شو کنه اوس کچره ډاینامیکس تاسو دا چپټر د دې تیوري خو په ډیټیل سره کتلی نو په دې کې تاسو څه مسله بنئ ګوره ډاینامیکس کې موږ دوه خبرې کړې دي که چېرته ستاسو نه هیر نه په دې کې موږ د موشن خبره کړې ده خو موشن سره سره د دې د وجه خبره موږ کړې ده کازز خبره موږ کړې ده وجوهاتو خبره موږ کړې ده او تاسو په دې چپټر کې ویلي چې د حرکت د پاره د ټول نه غټه وجه څه ده طاقت دی طاقت هی سب کچھ ہوتا ہے خبر باندې پوه شئ که نه نو که دلته زه د دې سلوشن ته راشم ټیک شو که نه نو ما ته به هله څه مسله نه وي چې کله ما ته پته ده چې نیوټن سیکنډ لا تاسو ویلې ده خبره باندې ورسېدی کوم او په نیوټن سیکنډ لا کې تاسو ویلې چې f is equal to ma mass times acceleration دا چې شی دی دا نیوټن سیکنډ لا ده خو په دې ځای کې ما نه نیټ فورس غواړي دا دی نیټ فورس خو زمانه غواړي په دې کې څه شک خو نشته ما سره ماس هم شته خو ما سره خو اکسلریشن نشته په دې کې نو چې ما سره وي آی شته وي اف شته خبره باندې پوه شئ که نه اکسلریشن زه د دې نه څه رایستی شم ایزیله رایستی شم خبره باندې پوه شئ که نه ما سره ټایم نشته نو ټایم چې کومه ده یاد وساتئ که زه فرسټ اکویشن اف موشن ته وګورم یا داسې چل وکړو چې په دې ځای کې موږ کوم اکویشن استعمال کړو درې اکویشنز تاسو په مخکیني چپټر کې ویلي دي یو چې کومه تاسو ویلی دی وي اف از ایکول ټو وي آی پلس 80 دریم تاسو ویلی دی اس از ایکول ټو وی آی ټي پلس هاف 80 سکویر او دریم تاسو ویلی 2 اس از ایکول ټو وی اف سکویر ماینس وی آی سکویر نو زه په دې اکویشن راخلم چې په هغې کې ما سره اس امي په هغې کې ما سره چې کومه فاینل ویلاسټي امي په هغې کې ما سره انیشیل ویلاسټي امي او د هغې نه زه اکسلریشن راوباسم نو ما سره دلته د موسټ سوټیبل اکویشن چې کومه ده دا اکویشن نمبر 3 دی کله تاسو ته په نظر باندې راځي
ټیک ده کنه. نو ګوره زه دلته د اکویشن نمبر 3 نه هیلپ اخلم. اکویشن نمبر 3 تاسو څه وایي چې 2as is equal to vf square minus vi square. نو دین د اکسلریشن ویلیو راوباسه چې اکسلریشن په خپل ځای پرته نو 2s چې خو سره به ډیویژن لبزي کړو. نو اکسلریشن از equal to vf square minus vi square divided by د بزي شي divided by 2s. ځکه چې دا 2 او دا s ملټیپلیکیشن کې دي نو د اکویریټی نه چې اخوا سایډ ته 0 سره بزي دا به ډیویژن لزیارانو. نو اکسلریشن از equal to vf تاسو سره څومره دی 0 دی د بره په هول سکوير والا ماینس vi تاسو سره څومره دی 15 دی د بره په هول سکوير والا. ټیک شو کنه. 2 او s تاسو سره څومره دی 50 دی. ټیک شو. اوس وګوره د دې دا سمپلیفای کا. ټیک شو. نو 0 0 0 0 ماینس 15 باندې په سکوير والا ما خپل کیلکولیټر راوخم. ټیک شو کنه. اوس کیلکولیټر ما سره شته 1 منټ. کیلکولیټر زره اخلم او 15 باندې سکوير ز اخلم. صحیح ده را بشي کیلکولیټر ته. ټیک شو. دا چې کومه ده 15 باندې سواله سکوير واخلم نو تاسو سره راځي 225. سره راځي تاسو سره 225 د سره راځي ډیوایډډ بای 50 دونی 100. ټیک شو. اکسلریشن از equal to minus 225 divided by 100 دا کیلکولیټ کا. نو تاسو سره راځي minus 225 divided by 100 تاسو سره راځي 2. minus 2.25 تاسو سره راځي. د اکسلریشن یونټ چې میټر پر سیکنډ سکوير ده. ټیک ده کنه. اوس د څه چل کو چې دا اکسلریشن چې کومه دا ویلیو ده چې اکسلریشن از equal to 2.25 میټر پر سیکنډ سکوير دا ویلیو چې کومه دا زه دلته پټ کوم. نو f از equal to ماس تاسو سره څومره ده 1580. ټیک شو. او اکسلریشن تاسو سره څومره ده ماینس پکې پټ کوئ. ها ماینس باندې پرېږدئ ماینس 2.25. ټیک شو. نو f از equal to اوس دلته که زه سوچ وکړم نو ما سره 2.25 به زه ملټیپلای کوم د سره د 1580 سره نو ما سره راځي ماینس 3555 د فورس یونټ څه ده نیوټن ده. وګورئ دلته یعنی دلته چې کوم ما سره طاقت مقدار راغی کنه دا ما سره راغی ماینس 3555 نیوټن او نیگیټیو ساين دی ور سره. ګوره دا نیگیټیو ساين اصل کې تاسو ته ریپرزینټ کوي چې دا موټر کاروان د سیده نو چې کله زه دا سکون کې راولم تاسو بریک چې کومه دا لګوي نو په دې باندې فورس په کوم ډایرکشن کې لګي د طاقت خلاف لګي. نو چې طاقت خلاف لګي نو زه دلته کوم ساين فورس راځي نیگیټیو ساين راځي. یعنی دې تاسو ویل شي دا موږ سره شي د ریټارډینګ فورس دي. شي ریټارډینګ فورس دی موږ سره د خبره باندې پوه شئ کنه. نو الریډي چې کومه د نیوټن سیکنډ لا ده د اکسلریشن ویلیو دا چې کومه هیلپ ده تاسو واغسته 3 نمبر ایکویشن نه او د دې ویلیو چې کومه تاسو څنګه دا تاسو کیلکولیټ کړه. نو هیله لرم په دې کې به څه ګران صحیح نه په سیم پروسس باندې سیکنډ نمبر نومریکل هم کېږي او راځم سیکنډ نمبر نومریکل تاسو ته په دې ټیم کې کومه ټیک ده کنه.